یو وظیفه درته خیمه او ټولو ته اجازه ته هم کومه. مولانا نصیر الدین غرغشتوی رحمت الله علیه یو ځل په خپل مجلس کې فرمایل چې د عائشه رضی الله تعالی عنها نه روایت دی چې د جمعې د مانځه نه پسو سورة اخلاص قل هو الله احد وزلا، سورة الفلق او سورة الناس قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس وزلا، دا درې واړه سورتونا وزلا د جمعې مانځه نه پس چا اولستل را روانې جمعې پورې هر قسمه د غم درد او د تکلیف د آواز نه به الله محفوظ ساتي. را روانه افتا پر امن طریقې سره په خوشحالۍ به وي، نه به جنګ جګړې نه خفقان هیڅ شی به نه وي. هر مسلمان نارینه چې د جمعې مانځه نه پس په جومات کې دا وزله ووایي آینده جمعې پورې په امن شو. او زنانه باندې خو د جمعې مونځ نشته، نو هغه به کور کې چې د ماسپښین مونځ وکړي نو هغې نه پس دا درې واړه سورتونه به وزله ووایي، نو د هغوی دپاره هم دا سعادت او خوشبختي به وي چې هغوی به هم د غمونو دردونو جنګ جګړو مصیبتونو نه الله محفوظ کړي. بلې جمعې له بیا ووایه، بلې له بیا ووایه، نو تر مرګه پورې چې هره جمعه وای نو ټول عمر به دې پر امن طریقې سره تیریږي.